قدرمنو د سکرین په دې سایت باندې چې تاسو ته کوم ویډیو ښکاري نو دا هغه مالا علي کردستاني مولا دی یا مولا دی یا نه دی خو د ده حوالی سره دا مشهور و چې را پیدایشي چې څونه ګونګیان دي نو چې دې په دم واچي نو په 15 یا شپږ منټه کې هغې چې کوم دنو د هغې هغه ژبه ټیک شي او هغې بیا هم خبرې شروع کړي. د دې سړي حوالی سره دا هم مشهور و چې دی پاکستان ته راغلی و مونږ ته ډېرو خلکو رنګونه کړو چې یاره مونږ ماشومان درولو چې یاره دې په دم واچي چا وله معذوران راوستو چا زه په هغه ټایم کې ملایب راغلی وم ما وی چې یاره ته ودګه مونږ ګورو چې دا حقیقت دی که نه دی دم کې شفاشتره دې نه انکار نه کوو خو مونږ هم دا کتل چې تودګه چې دا په دې دم کې دا اثر شته که نشته خو هغه بیا یو ډرامه او یو دروغ وختل ځکه چې هغه اسلام آباد ته پورې راغی او واپس لاړو. اوس دې په دې ویډیو کې دا دلیل پیش کوي چې یاره زما چې کوم دنو د مخ کینسر دی یا د سکن کینسر دی د دې په وجه باندې زه دا ګیره وخم نو دا څنګه کینسر دی چې دا د سر ویښته پاتې شو د ګیرې ویښته د لرې کړل دا د سر د ګیرې ته کینسر وو دې روزو ته کینسر نه لګېدو دې بڼو ته کینسر نه لګېدو او که چېرې ده ته کینسر ویم د دې خبرې انکار نه کوو که چېرې ده ته کینسر ویم نو دا افسوس خبره دا چې د په ویډیو کې په یو جرمني غونډه کې کافر ملک دی کې ناستو او ویډیو یې وکړه او په ویډیو کې خلکو ته خیچې رزه دا ګیره لري کوم نو دا خو دا غټول کو پر خوشاله کړل کنه قدرمنو دا ډېره د افسوس خبره دا چې یو سړی ګیره پری دی او بیا دا غي داسې به حرمتو کې تاسو ته دا پته شته چې ګیره صرف زموږ د پیغمبر سنت نه دی دا 1,24,000 کم او بیش چې سونه پیغمبران دي دا د هر پیغمبر سنت دی زما په مخ باندې نشته زه اکثر په ویډیوګانو کې دا ویم چې ما ته دا دوا کوي چې مالم خدای پاک د ګیره پرې خودو توفیق را نصیب کړي خو داسې نه چې زه ګیره پرې د مو سبا بیا ووم خدای دې داسې یو مؤمن مسلمان هم داسې نه کړي. قدرمنو دا یو دوکه وه یو ډرامه وه او دا د عراق او د ایران ډیر خلک په ده باندې دا کمنټونه کوي چې ستا دا چهره به ډېره زر د دنیا ته راښکاره شي هغه اصلي چهره او حقیقت ته چې راښکاره شوه دا تاسو کتلی شئ د سکرین په دې سایډ کې چې دا د کم ظلم وکړه کم زیاتی یې وکړه او بیا دته تاسو وګورئ چې د ځای په ځای په دې لکه جامت او کنو ځای په ځای تصویران ویستي دي ګوتې یو شانتي او بل شانتي نو ردی څه مطلب دی لکه ته دنیا ته څه میسج ورکې تا غ ټول کو پارو مشرکین دی په دې باندې خوشاله کړل چې تا د پیغمبر د سنتو تذلیل وکړو خو زه به دا دوا کوم چې کچاره دا تا په غلطه باندې کړی کنه نو الله دې ستانه دې تپوس وکړي.